صل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين. عزيزانو تیرا جمعہ باندے ما د پینزو خبرو یو بحث کولو ستاسو په مخ کې هغه پاتې شو. قرآن کریم کې الله پاک پینزو خبرې ذکر کړې دي چې داغه علم سوا د الله نه بل چاته نشته. عزیزانو نن سحر یو سړی ما نه تپوس وکړو چې د الله پاک په یووالي باندې څه دلیل دی. ما ورته وی چې د دې جواب په الله پاک په خپله کړی، چې لو کان فیهما آلهة لفسدتا، که په دې ځمکې او اسمان کې ډېر خدایان وای نو تر اوسه پورې به د دې ټول کائنات وجود نه وای پاتې. دا کائنات تر اوسه پورې برحال پاتې کېدل یو حال باندې، دا دلیل د دې دی چې د دې مالک یو دی. تر اوسه پورې د ځمکې په سر وګورئ چې څومره بادشاهۍ دي، یو بادشاه هم په سکون کې نه دی. یو په یو حملې کوي، بل په بل حملې کوي، بل په بل حملې کوي، بل په بل حملې. لنډ ما ورته ویل ته د شکل د امریکنۍ غوندې ښکاري، ته دې د امریکې ته ووایه چې خدای دې هلاک کا، چې هلاک شي تا ته څه ضرورت دی چې کله په کابل حملے کې، کله په عراق حملے کې، کله په سعودي حملے کې کور دې وران شه خو په آرام کې نه کړ. نو عرض مې دا و عزیزانو چې دوت قوت چوی نو یو قوت د بل قوت د تسلیمای په دې کائنات کې کا د الله نه سوا نور قوتونه وې دغه پشان دا به سر سوران دی. بل دا چې دا خو منئ چې الله پاک د خپل کتاب ابتدا په بې کړې ده او بیا د خپل کتاب ختم په سین کړې ده،
نو بی او سین چی او زیکی بس تی جوش دا بس مانا دادا چی دا بی او دا سین پو منس کی چی سمر کلام دے دا تاسو دا پارا بس تے دا کافی او شافی دے دین سوا بل سشتنا اللہ ہرا فیصلہ چکڑی دا اغا مالک دے اغا خالق دے اغا رازق دے دا ہر شی مالک اغا دے تا سوس قل غرور کپا دولت باندی وی نوابم در تپا تولے غرور کپ اقتدار باندی وی آبم در تپا تولے غرور کا پڑیر لوئے ڈالا باندی وی آبم در تپا تولے جد یوشی حل خطوع ان اللہ عنده علم الساعہ اللہ وی دا قیامت علم چی دے اغا سوا دا اللہ نا بل چاہتا نہیں دا علم ہم اغا سر دے چی پدیزم کی دا پاس با قیامت کلا برپا گئی آثار قیامت خدا پاک ویلی چی القارعت مل قارعہ وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبسوس تپوي يا حبيبه چې قارعه څه ته وایي قارعه هغه ورځ ته وایي چې دا بني ادم به د ملخانو غوندې په دې اسمان کې والي هر یو سړی به بڼکه شي او وابلي يوم يكون الناس كالفراش المبسوس او وتكون الجبال كالعهن المنفوش او دا غرونا با داس شي لك برستني او توشكونا چه خلق دكاي او اغا دندت والا لگياي امالوچ تاكاي نو امالوچ قديرم کلک بي لیکن دندت خلطة جراشي دا پاغنده غنده علیو نو اللہ فرمائی چی وتکون الجبال کالعهن المنفوش دا غرونا با دا ڈینڈتور والی غندی وڑا پشان پاسمان کی والی دا غرونا با پاغندش بنی آدم با بلخانو غندی والو دی غرونا با دا پاغندی غندی والو دی او دا مشرقنا تر مغربا او د جنوب نه تر شماله پورې به دا دنیا ټوله یو میدان شي او په دې ځمکه باندې به تانبه وغوړولی شي دا دیچکي او دیګونه چې کومې تانبې نه جوړ دي دا به وغوړي مشرق نه مغرب او جنوب نه شمال دا ټوله ځمکه به د تانبې شي بیا بس چلو شی اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اسقالها زلزلی براشی او زمکا با دنن جسر پکی دا ٹول ببار رو اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره دا الله عدالت با پشام کیوں لگی
او دا تمام دفائن د زمکی چی دی یا پی دا پاسا دا بودریگی او دا یوو رزبا پنزوز ذرا کالی لاندی با دا تاندی زمکی او نور با یو نیزا دا زمکی نوچا دی دا مازغب دا اونی جو غندی دا سی خودکی گی پا دی سر کے او دا خپو دا وخی با پا زمکا پوری پاتی کی یو رز با پنزوز ذرا کالی او کما پنزوز ذرا دا قیامت دا ورزی یو کال با دا دنیا دا پنزوز ذرا کال عمری او یو رز با دا دنیا دا پنزوز ذرا ورز عمری یو گینٹا با دا دنیا دا پنزوز ذرا گینٹو عمری حساب کوئے کروڑون کالا با دا یو ورز او پا دا ورز با حساب شروع تلا دا میزان بولگی اور یو سڑے با پیش کی گی او دا عمل بتل لے کی گی سوک بخی طرف تک حکم ورتوشی چی دیکھو درے گا او چاہتا با گس طرف حافظ الپوری وی چی قافلی چی دی یمین شمال بیلی گی اے حافظ تب عمل دا کم کاروار اس پتہ نہ لگی چی مونگ بخی طرف کی ولاری ہو کہ گس طرف کی گس طرف دا جہنمیان اڈالے او خی طرف دا جنتیان اڈالے نو زما عزیزانو دا بدا سی ورزی چی دا خلق با دا سی تنگ شی چی زرو بے آوازو کی چی یا اللہ جہنم تا منے گا خود دے زینم خلا اللہ دے امان را کی او پا دنیا مستو خلقو دا سی عظیم قہرم پسر را روان دے دا سی عظیم قہر دا سترگی با تندی تا او تختی دا سترگی با دے دے تراش خو مازغب ہے دوری جو بندے خود کی پا دا غورز کدہ مسقال ذری عمرہ دا چاتلہ دنے کئے پکشوا ام تبا دے علماء لکی چے بدا غورز با اللہ دا سی پا قہری چے نبا اوران دے دا سی پا قہر شوے و نبا بیا دا سی پا قہر شوے جو عزیزانو قیامت اللہ وہی چے قیامت بتا سی ورز بھی یوم یجعل الولدان شیبا نسماو منفطر بھی یوم یجعل الولدان شیبا دا سی ورز بھی چی علکان با پک سپنگیری شی علکان با پک سپنگیری شی السماو منفطر بھی او اسمان با ٹکڑی ٹکڑی پا دیزم کرا پڑی نو عزیزانو دا دمرا عظیم شے زمون پا مخ کرا روان دے اور رنبے پوڑے داغی چی دا اغا قبر دے رنبے پوڑے کدی رنبے پوڑے کی پاک ارالے عمر لدی بیڑا تباشوا او کدی رنبے پوڑے کی کامیاب شوی عمر لدی بیڑا پاشوا نو ان اللہ عنده علم الساعه قیامت بکلی معین اورز سوا دا اللہ نہ بل چاہتا پتہ نشتے آثار قیامت بسی چی قیامت بکل برپا کی فرمائی چی حیا بد قوم نلارش حیا بد یوزی دین باورتا سپک کر مسلمانان با پخپلا دے اسلام دے جنگ پہ کولو کوشش کئی
مسلمانان به دا نه غواړي چې په مونږ کې دې دین راشي. عزیزانو دا تحقیق چرته وکړئ چا مفتیانو نه استفتا وکړئ چې د چا ښځې بربندې ګرځي او دا ټوله دنیا یې ګوري، هغه سړي سره په صف کې لمونځ کوي؟ داسې بزرګان تیر شوي دي چې جومات کې به صفونه ودرېده او داسې به یې ورته وکته، نو اشاره به یې وکړه چې یہ فلان آدمی کو ادھر بلاؤ، چا به راغی ورته به چې تم جاؤ نکل جاؤ مسجد. پوښتنه ترې وشوه چې دا ولې ویل به د ښځه بار ګرځي، دا دوس دی، دوس سره د نورو خلکو منځونه مړه کېږي. تاسو خیال را بل دا پوښتنه وکړئ چې په تمام مردارو سیزونو کې دا خنزیر ولې زیات مردار دی؟ مردار خو ټول دي، سپي دي، خره دي، وغیره وغیره، لیکن دا خنزیر ولې زیات مردار دی؟ دا تپوس هم چرته وکړه. نو زما عزیزانو، حیا به لاړه شي، غیرت به د خلکو نه وځي، رذیلان به راپاسي، او په هغه خلکو به چې د چا شپاره سری ژوند قرآني په هغې به اعتراضونه کوي، او زاغان د زمانې چې دي هغه به په سر وي ناست. ایو بزرگ وای کنا چې زاغان کې ناسته په سر د سر وی تو دیان تلاند د ځان ایرونا کوي، زاغان کې ناسته په سر د سر وی تو دیان تلاند د ځان ایرونا کوي، رزلال پاسی عبدالعظیما په شریفانو اعتراض نہ کوي. رزل د زمانی چی دی، عزت خو په دولت نه دی، عزت خو په خانه او نوابه نه دی، عزت خو په اقتدار نه دی، عزت خو د الله په دین کې دی. کده په نه نه ټول وای، عزت خو په دې کې دی چې ته د الله خپل شوی او د الله منظور نظر شوی، عزت خو په دې کې دی. که دولت دیم پردی دی ته به پریدی، که جایداد دیم پردی دی ته به پریدی، که خانی او نوابی دم پردی دی ته به پریدی، که اقتدار دی په لاس کې دیم کوڅه ډب به درنه جوړ شي په کوڅو کې به بیا ګرځي، خیال هم راغی؟ عزت چې دی هغه د الله په بندګۍ کې دی، الله سره په نزدېکت کې دی. نو عزیزانو، قیامت به کله وي؟ آثار قیامت به دا وي چې د خلکو د سترګو نه به حیا وي، دین به د خلکو نه وځي، هر شی به بې دینه، مړی به بې دینه، ژوندی به بې دینه. نو ان الله عنده علم الساعه، صرف الله لاغه معینه ورځ، بس اخره خبره واورئ چې ورځ به د صحیح چې د قیامت به پرې برپا کی، ورځ به د جمعې وي، د جمعې په دې نامې کې ډېرې فلسفې دي، او یو اهمه فلسفه په کې دام ده چې د قیامت دنیا چې دا به را جمع کیږي د جمعې په ورځ، ځکه ورته جمعه وایي، ابه د جمعې ورځ. نو جمعه چې راځي ورته خو خوشحالی گئی، و دا یرم پرنه کې ساتي چې خدای چې تم دا جمعه نه یو تړک پک نشي. قران کې راځي یوم یجعل الولدان شیبن السماء منفطر به، الله فرمایي چې دا د قیامت ورځ به دومره هیبتي ورځ وي،
دومره د خوف او د یری ورځ به یوم یجعل الولدان شیبا چې الکان به پکې د ډېر هیبت نه سپینګیری شي دومره لوی روغ به د دې ورځې چې الکان به سپینګیری شي السماء منفطر به او دا اسمان به ټوکړي ټوکړي شي او په دې ځمکه به راوغورځي قرآن کې راځي القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبسوس قارعة ستوي الله فرمائي قارعة هغا ورزدا يوم يكون الناس كالفراش المبسوس چه دا بني آدم با پاس پا دے فضا کے دا ملخانو پشان والی پتا ہماری بیرون کچھلی گیٹ اشرف روڈ صریف اختی خان ناصر خان کیسر ہاؤس پیخور خان پا دا غور از بان دے با بیر کارونا کیگی ہویاو کار با پکے دان دے چه دا ورځ برپا کیږي نو دې نه یو څو ورځې مخکې به عیسی علیه الصلاة والسلام د اسمان نه راکوزیږي او د هغه نه لږ غوندې مخکې به دجال پیدا کیږي اس دجال سوگ دے عزیزان و دجال یو دا سے شہ دے چاگا فی الحال پا زنزیروں میں تڑھ لے دے او اغا اسی کی پدی سمندر کی راضی چې دا هغه یوه سترګه ړنده ده او داسې ړنده ده لکه د پړسېدلي انګور په شان بهر راوتې ده مشکات شریف کې راضی چې تمیمداری او صحابي دے دریاب کے سفر کھولو کشتائے ابو واغستاو اغا جزیرو تا یورو چکمو جزیرو کے دجال تڑ لے پرو دجال سر خبر اترے چوشوے و دے بیارا گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دا قصہ بیانو چھ زمان ملاقات دا دغسی او سری سروشو او ماتے ہوئی چھان قریب چھ زبا دروزم او مشرق او مغرب کے بدا سے زی پاتے نشی چھ زبا پائے مال نہ کم دغی تا گویا کی دجال ہوئی نو دے چھ روزی چھ وقتی نو پخر بسوری علماء آئی چھے د دې دجال به چې په هر سوري یو طرف ته به جنتی او بل طرف ته به دوزخ دا دنیا به ورپسې وي خلکو ته به وایي چې که زه ومنلم نو دې جنت ته به لاړ شئ او قوم نہ منلم نو دے دوزخ تا بلار نو خلق
به ورته وایي چې بالکل موږ منلی او هغه خرې چې خاشڼه کوي دا خلک بیا راخلي او خرو به چې د قیامت په ورځې کې به ډېر عجایبات او یو عجیبه به پکې د دجال پیدا کېدلي دا چې راوځي نو څلوېښت ورځې به دی د مشرق نه مغرب او جنوب نه شماله پورې منډې وهي دا دنیا به داسې اواره کړي لکه دا تلی چې دنیا اواره شي نو بیا به دې ځمکې د پاسه بله ځمکه وغوړېږي چا به د تانبې ځمکه وي او د ده د قتل دپاره به عیسی علیه السلام را کوشي عیسی علیه الصلات والسلام ژوندی دی او په آسمانونو کې اوسېږي نو عیسی علیه السلام به را کوشي د دجال د مرګ دپاره په دغه وخت کې به امام مهدی هم پیدا شي امام مهدی دا به پیدا کیږي په مدینه منوره علما وایي چې د مونځ وخت څه وخت کې راشي نو امام مهدی صاحب به عیسی علیه السلام ته وایي چې ته مخکې امامت وکړه نو عیسی علیه الصلات والسلام به د مخکې امامت نه انکار وکړي او امام مهدی ته به وایي چې زه د هغه شریعت پیغمبر یم چې هغه اوس منسوخ شوی دی او ته د هغه شریعت امام یې چې کوم فی الحال رایج دی چې هغه شریعت محمدی دی صلی الله علیه وسلم ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا عزيزان تیرا جمعہ باندھے ماتا ستار سکڑے اچھے انز خبری دی چې دا غي علم سیوا د الله نه بل چاته نشته رومبه خبره دا وا چې ان الله عنده علم الساعه د قیامت علم صرف الله ته دی چې په دې ځمکه به قیامت کله برپا کیږي صرف دومره دا چې آثار د قیامت هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دي آثار ډیر دي یو دا دی چې حیا به د خلکو نه وځي په چا کې به حیا پاتې نشي لکه اوس تاسو وګورئ په ټول ملک کې سروې وکړئ
په خزو نرو کې حیا پاتې نشو. خزو ته وګورئ په لندن کې او په امریکا کې به انگریزان هم دومره بې حیا نه ګرځي چې څومره بې حیا زمونږ په دې ملک کې دا د غریبانو ښځې ګرځي. نو حیا د ښځو وګورئ، بیا حیا د نرو وګورئ. یا داسې وخت و چې سپین ږیری به په کټ کې ناست و، نو کشر سړی به د حیا د وجې کټ کې هم نه کېناست. چې دا مشر کټ کې ناست دی نو زه په ځمکه به کېنم. د مشرانو په مخ کې به کشرانو خبر هم نشوه کولی. که چا به هم ویلی نو هغوی به داسې وکړو چې نه مشران ناست. اوس کشران وګوره، د مشرانو په مخ کې ګډېږي. د دې واده دې جنجونو کې تاسو وګورئ، سپین ګیریم پکې رواني، تورګیری پکې رواني، او ډولکه غږیږي، الکان ورته ګډي. داسې ده که نه؟ نو یو علامه د قیامت دا هم ده چې حیا به د خلکو نه وځي، په چا کې به حیا پاتې نه شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې د حیا دا عالم چې صحابه کرام چو اغینه به که چا تپوس وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د چهره مبارکې بناوټ څنګه و، هغې به ویل والله که مونږ ته پته شو، مونږ هغه ته کتلی نه شو او نن ورته کتلی دي، نو څنګه به ووایو چې بناوټ یې دار. دا تاسو چې ټول اوس ما ته نیغ نیغ ګورئ، داسې کار صحابو کې نه. پیغمبر به چې ناستو یا به بیان کولو، او څومره صحابه به ناستو نو هغوی به ټول ټیټ سر نیو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حلیه مبارکې څومره بیان چې راغلی دی، دا د صغار صحابو نه راغلی دی، کبار صحابو نه نشته، ځکه چې هغوی ورته کتلی نه شو. رحمان بابا دا ټوله نقشه په یو شعر کې حل کړې ده. اوس خدای خبر دی چې مونږ پې پوهېږو مو که نه. هغه وایي چې له هیبته یې وه مخ ته کتلی نه شو، له هیبته یې وه مخ ته کتلی نه شم، خدای را پېښه جدایي کړه په وصلت کې. روب او هیبت یې داسې دی چې ورته کتلی نه شم، ورسره ناستې موجوده یم. له هیبته یې وه مخ ته کتلی نه شم، خدای را پېښه جدایي کړه په وصلت. نو زما دیدانو د حیا دا عالم و، نن حیا وګورئ د ښځو نرو د وړو زړو نه ووت. زاړه هم په نالت، زړې ښځې بهی په لارۍ کې به په جنج کې رواني،
او دلاره نه به بار لاسونه ریستی او ډولکه به پکې غږیږي او لاسونه به پړکې زړی نو زما عزیزانو یو علامه د قیامت به دا هم وي چې حیا به د خلکو نه وځي. دا اثر په کمپلیټ طور په ځمکه راغی. دویم اثر به دای چې پردی مال به خلکو ته د مور پخکړې روټۍ ښکاري. پردی مال به ورته حرام یا ناروا یا نه دان د دې داسې مثال لکه د غوښې ډیری په میدان کې پروت وي او سپي پرې راخوشي کړي. دغه سپي به دا اثره وکړي چې دا غوښه پردی ده او که نه هر یو سپی به خپله خېټه ډکوي. نن دنیا ته وګورئ سپي ترې جوړ دي. هر یو سړی سهار نه تر ماښامه پورې په دې طاق کې دی چې د چا کور مې وران کړی او خپل مې آباد کړی. موږ نه مخکې اسلام خدا سي چې زما کور دې وران شي خو د بل کور دې آباد وي. نن دنیا ته وګورئ چې په دې طاق کې وي د سهار نه تر ماښامه چې د دنیا کورونه مې وران کړی او خپل کور مې آباد. نو عزیزانو دا شی هم په ملک کې وګورئ کمپلیټ برپا دی په خاص عوام کې. دا پکې نشته چې دلګیره پرېښې ده دا به بزرګ وي او پردی مال به نه خوري. نه هغه د هغې نه زیات د خرڅ بچی دته سوچ کوئ. حدیث شریف دی چې الدنیا جیفۃ وطالبها کلا. دنیا یو مرداره ده او د مردارې طلب کوونکي سپي دي. مولانا روم وایي چې اهل دنیا چون سگے دیوانا ان اہل دنیا چون سگے دیوانا ان گوش شو ازن چو بس بیگان ان. وی دا اہل دنیا چی دی دا لیوانی سپی دی. اهل دنیا جدید اهل ونی سپری گوشو ازی چو بس بیگانا ان. یو طرف تشتے دا پردیوی خپلی گی نا. اهل دنیا بخپل نکی. دا هم دا قیامت پا آثار و علاماتو کے دا هم ثابت ہے. زما عزیزانو علامات دا قیامت چکم دی آگ کمپلیٹ طور پر زمکے برپا دی. اس انتظار دے دے رہے چھے اسرافیل علیہ السلام بش پہلے لے پکے کلا ور گئی. نو زما عزیزانو خبر بننے رہی او دنیا بدر باندې ورانش. دا نن چې مونږه د کلونو سوچ کوو د کلونو تا سره د سکنټونو علم شته چې ته به دغه کلونو ته ورورس د سکنټونو سوچ هم در سره شته.
دی آیات کی با مخ کی رازی چی تا تا دا علم ام نشتا و نتا تا پتشتا چی تا نبسا پا کم زیکیو دی نظم آزیدان دا اسمان فیصلے آغا پا دی ازمک حاوی کی گی دا ازمک فیصلے پا ازمک نہ حاوی کی فیصلے دا اسمان چی دی آپ پا دی ازمک حاوی کی نو یو خو حیا ازان کے پیدا کر بل دین دا دین روح چی دے آبا دا مسلمان دا زر نوزی دا دین روح صرف پا جب آبا ار سڑے مسلمانی اس دا تاسو تپتا دا جی مونگا تاسو طول زانتا ایماندار ہوئے کہ یو سڑی تا تو ہے جی تا بیمان ہے دس بدر باندی ہوگی مونگ طول زانتا ایماندار ہوئے اس دا ایمان مطلب پول جائے مسلمان جی ایمان شتا ہوئی چاہتا دوا کرو خدای دی ایمان نصیب خدای دی ایمان نصیب ایمان دا سنگا نصیب شی ندنی کردار تا خطا ہو گورا دا ایمان پا مطلب زان پوئی کا منکی ایمان نشتا ایمان وی تصدیق ما جا به النبی تا پیغمبر چی کم شاید اللہ نہ رو رہے دے پاغی یقین کن او دا جن دانچا پاغی باندیا چول دیتا ایمان دانن پچا کے دا تا پچا کے دا نن دا تاسو منگا چی ورطا ملے جن دے وائی الگ الگ پلانی جنازے تترے ہاں سو کو یار مڑے جندے دے تا سٹول دا سی وائی کنوائی نانا ٹولو وائی انہی زی لرے کے گئی وائیو کنا سو کو یار مڑے جندے دے دان دا چا دا خلین واوری دا چی دیل الارم چی اللہ تا میں ننواتے کولا چی خدا استا دالت تا در روان دے درحم فیصلہ ورسر ہوکا دم چر تویلی گی ہن ہن استازم چی دے دغت راشی جنازے تا خانان دیو نوابان دیو اور باپان دیو تا سٹول دا غریبان ٹوکرے ٹوکرے کی گئی ورسر چی خانم را گئی خانم را گئی خان دی بخضت زید تباکا چی تباشی عزت دا آگا چاکا وچی چاستا دی سبیل قبر اکنس کو دستا کور کے چکم سپے مردار شروع چھ دل اچھا کوتی ہوگا نستو اغلق نیزت داغی کوا اور قدر داغی کوا نن دا دنیا نا دا سی رزیل جوڑ دی دا زمان ملی غریبان کا دولہ کا رائشی اور دوا ورتو کی پاگی نا خوش آگی یو ہن ہن استاد رائشی وہ جنازے لے پلانیم روگ پلانیم روگ قسم پا خدای دے قسم پا خدای دے چی دا دی وقت دا موجود خلق کمی جنازے لے لارشی اغا مری خدای نبس دا اغا مری کورن دا اغا پلار پا قبر کے وران دے تیرا کئی کلیمتا سو دا جماعت کے ناس خلق کول لا الہ الا اللہ محمد الرسول کم مڑی تا چپ جنازہ کی تا سوالاری دے دے کم درد پیدا شوئے دے چی یا اللہ دس عرب بیگال سکے دا درد پیدا شوئے دے واسا ودر اللہ سلام علیکم دا دواب ہوکو سوکی دا دواب یاد اکو
زمان مڑی زمان ودونا اوگور مڑے چکے وعدت چکے مدیان دلور دوادت کارڈ چاپ کی او خلق و تیور لیگی کہ راشی دلور میں نکاح دے والا راشی وپ گرنیٹو لگی پاسمانی میزائل سوریشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلور نکاح کولا حضرت علی تا ناغا کارڈو نا چاپ کریو نن مونگ دا سو تیر ورزو کی جنگ تیرے دو یہ سڑے را سرانا سو دا بینڈ والا اس طرح وردی آگوستی خدا خبر کی دا زن طلاقی رکم دے نو ما ویڑے میں غواری چی دے بینڈ تاور مخامخ شم و پا گڑا شم اگویل ولی مال دے خلق و تب آوازو کم چی دے ڈم نولا دے ڈم قوم امام غیرتی نشی کے دے دے ڈم قوم امام ام ڈمی داغا قوم نبی چھ مردار شی او زب قبر ورطا ویم چھ خدا آتا وارا جانتا ورطا نو خدا دم امام ام دنی کن عزیزان دا طول علامات دا قیامت کی دو ودون شنی دی بی بی عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا نکاح کے دا او نکاح پاسمانونو کی تڑھ لے شوئے اللہ ورطا ہوئی چھے حبیبہ ستا نکاح دا عائشی سر ماہو تڑھ لے نکاح خدای تڑھ لے ٹک شو ویڑ گو رہی چھے پاگے کسے شے دا کور پاگوس تو جن جامو کی دا پیغمبر کور تا سترو ساتھ کڑے دا بی بی فاطمی نکاح پیغمبر حضرت علی تا پخپل ایجاب و قبول کو او دا ببر شرائی لپٹائی ورپا سر کڑا او دا حضرت علی کورتا ہے اولیگا دا ایمان زما پیاد کے زما پیاد کے نن نا پنز پنزو سکال مخ کے مولانا غلام غوث ازاروی تیر کڑے دا لور نکایا ہو دا کلو خلکوی زانگورا اوڑو دا دولے اگر یہ دا پیغمبر لور پا زانگو کے ندہ تڑی راوی بسی وہ پیدای پا کسا کے روانا دا پیغمبر لور پا زانگو کے ندہ تڑی زمان لور پا زانگو کے ندہ وہ پا خڑ سیلاب لاوشا دا قوم دا بار مونگ سر گلونو والا دے روزانا دا گلونو سیری بیو شا تے دم را پا دا کونا باندے ورطا سر جال جوڑ کرے یو بیا دا جیان جرا روانا وہ دا سمندر غاڑے تولوے گئے وہ فلین کوچ ہوئے او قسم دولائی جوڑی کری او فلین کوچ نے ناوی جوڑا کری سچل دے دن دنے استاذ حج تروار دن دنے استاذ حج تروار اور سرب سیب دا دن دنیان روائے حج تروان دے خو مجرم دے دا خدای کور تروان دے تاسو پا ایمان ہوائے جی دلتا دے مجسٹریٹ یا جج سرا یا ہائی کورٹ کی پیشی وی نو پا گلدار موٹر کی باور شی یا دے تانے تانے دار دے غواری نو پا موٹر کی پا گلدار کی باور شی یا دے گلو دے سیرہ گوا چی دے خدای عدالتا دے خدای کورتا دے خپل گناہون مافات روانے نو دے موٹر سجاول دے فلین کورٹ سجاول سمت لے دا عزیزانو زمون کرتوت تے او دا زمون کردار دے دا زمون مری دی او دا زمون جندی نو بس آخری خبر واو رہی چے وہ دل ہوا ہوئے کے پسینہ گلاب تھا وہ دل ہوا ہوئے کے پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملے تو محبت کی بو نہیں وہ اغرز لار ہواش وے چا خولی بد گلاب پشانی بوئی کرلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچ پک ملار تیر شو
دری ورز بدا غلاری نا خوشبوئی خطا وہ دن ہوا ہے کہ پسینہ گلاب کا اب عطر بھی ملے تو محبت کی بو نہیں اگر دلارے چخلی بدا عطر غندی بوئی کولو اس کا عطر مگند منی بوئی تن رازی لا خلقم لا رہا اللہ کا دڑ جوڑے دو سڑے پاتے نشو ما پنزوش پہ تکالا مخ کی چکم دڑ جوڑے دو خلق لی دلیو اس میں زڑ چوئی راتا پٹول ملک کے دڑ جوڑے دو سڑے نخکاری وآخر دعوانا عزیزانو دا ٹولا مسئلہ جس وقت کے تیشی نو دا وقت کے بعد حساب کتاب کی گی پشام کی دا اللہ تعالیٰ دا حساب پائے تخت چکم دے اغب پشام کے لگے دلے او دا ٹولا دنیا دا ہر گھٹنا با شام ترا روان ہے دغه وخت کې به هر شیخ خپل دفائن بهر کوي که تاسو وګورئ قرآن کې راځي اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها واخرجت الارض اثقالها دا ځمکه چې دا به خپل دفائن ټول بهر راوغورځئ او ځان به صفا کړي ځمکه کې چې څه دفائن دي دا څومره بني آدم چې پکې خښ شوي دي یا نور هر اشیا چې پکې ده دا به ټول بهر راوغورځئ. روایاتو کې راځي چې څه وخت کې د دې ځمکې نه خلق بهر راوځي نو دا به په مختلف شکلونو کې یو ډله به د قبرونو نه داسې روځي چې لاسونه او پښې به نه وي او صرف دا تنه به وي او د غونډارې غوندې برغړي او شام ته به روان وي. ملائکې به آواز وکړي چې یا رب دا څوک خلق دی وایي به دا هغه خلق دی چې په دې لاسې چرې سم کار نه و کړی او په دې خپو چرته سم ځای ته نه و تلی. نو دا قسمه خلق چې دي دا به د قبرونو نه په دې حالت کې راپاسي. بله ډله به راپاسي چې د هغې په دې خېټه کې به اور بلیږي او لمبې به د خولې نه بار راوځي. یا الله دا څوک دي ربه دا هغه خلق دی چې په دې خوله یې چرته حلال نه و خوړلې او دې خېټې ته حلال نه وتلي د بشپا ورځ خوراک په دې خوله او په دې خېټه کې حرام. نو دا ډله به د قبر نه چې راپاسي نو خېټه کې به اور بلیږي او لمبې به د خولې نه بار. بله ډله به راپاسي چې هغه به د خینځیر په شکل کې وي خینځیران به خښکړي به بني آدم وي او راپا به سي د خینځیر په شکل کې. یا الله دا څوک و به دا هغه خلق دی چې د دنیا د کار د پاره به مونځ نه کولی د دنیا په کار کې به شپه ورځ نه نوتی او د مونځ ټایم به چې راغی نو مونځ به نه کولو. نو چې کوم خلق د دنیا په روزګار کې مونځ قضا کوي دا خلق به په قیامت کې د خنزیر په شکل کې د قبر نه راپاسي. په دې خوله ته چرته د سړیتوب خبره نه وکړي بله به کوه په دې خوله کې نستو دوه به یې پې جنګول دوه به یې په جنګ کړه ده به یې تماشا کوله. نو دې خولې ټوله زندګۍ کې د شیطان ډیوټي کړې ده. نو دا دې داسې په پلید شکل کې ځکه د قبر نه راپاسي.